ریسمو داسې ډور ریسمولو لپاره لومړی راځو یو ریکټینګل اخلو شفټ د ریټ او لیکو 3 فوټ شپږ انچ کامه 8 فوټ جګوالی دی جګوالی شو دا ایکسپلوډ کوو چوکاټ اخلو 2 انچ टी आर डबल एंटर دا واپس د ایریس پاستا لمنځه یوس اوس offset دیرش ښه اوس راځو offset اخلو 4 او دلته offset الو شپږ टी आर डबल एंटर offset اخلي یو فوټ اوس offset اخلي یو انچ یو 2 انچ سمټ کې لاین اخلو offset اخلي یو انچ erase کوو مډ لاین टी आर डबल इंटर دا لین لیفت کلیک سره د منځه وړو offset اخلو 2 بیا offset اخلو 3 erg اخلو mirror اخلو ښه دې کې لومړی داسې چل کوو چې offset اخلو اوس پکې بیا offset اخلو 3 اوس پکې erg اخلو mirror اخلو erase command اخلو टी आर डबल एंटर mirror اخلو دلته مرغله offset اخلو 10 برا
offset اخلو 2 انچ لاندې مډ کې لاین اخلو د مډ لاین نه دوړه خواته 1 انچ offset اخلو erase کوو مډ لاین tr ډبل انټر offset اخلو 2 انچ tr انټر بیا انټر tr ډبل انټر offset اخلو 2 erase اخلو دا بیته د منځ واپس offset اخلو 15 erg اخلو مډ کې تلیف کلیک erase اخلو mirror اخلو tr ډبل انټر د منځه وړو mirror اخلو اوس دغه لیک ډیزاین کو offset اخلو 2 tr ډبل انټر اوس offset اخلو 2 if enter دا select دا بیا repeat دا select دا بیا repeat دا select دا بیا repeat دا select دا tr ډبل انټر دا سبه کې وځو اوس دې ته رنګ ورکو اوس دا شکل کې ډور جوړو دا د موو کاونټ واسطه اخلو دې ځینې نیسو دلته کېږدو اوس موو کمانډ اخلو دا سلیکټ کو انټر او دا ګډ نه نیسو دې طرف ته راولو 2 انټر
اوس टी आर डबल इंटर دا لين نه د منځه وړو